अऊज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम। हेलो दोस्तों, हेलो स्टूडेंट्स। आज नन چې زمونږ کوم ټاپک دی هغه د ډیفرنس بټوین الیمنٹ او اټم. د الیمنٹ او د اټم په میانس کې ډیفرنس څه دی کنه. زمونږ ډیر سټوډنټان په دې خبره باندې کنفیوز وي چې الیمنٹ او اټم یو شان دي یا الیمنٹ او اټمز کې ډیفرنس څه دی. نو نن تاسو ته موقع ده، تاسو به ان شاء الله په ډیر اسانه طریقه سره الیمنٹ او اټمز کې ډیفرنس وپیژنئ. راځئ بغیر د ټایم ویسټینګ د دې نه مخکې چې تاسو دا لیکچر وکئ، کو څوک په دې ویډیو باندې نوي وي او هغه دغه شانتې غواړي چې موږ ته دغه شانتې نورې ویډیوګانې هم راکړي، نو تاسو موږ ته په کمنټ کې ویلی شئ او تاسو زمونږ یوټیوب چینل ایم اس راکي هم سبسکرایب کولی شئ د نورو ویډیوګانو لپاره چې تاسو ته نوټیفیکیشن په وخت باندې در ورسي. الیمنټ څه ته ویل کېږي؟ الیمنټ زه دلته تاسو ته داسې ریډینګ په پام کې درته وایم چې تاسو پرې پوه شئ. دا د نوټس په پام کې تاسو ځان سره سیو کولی شئ. د سمالسټ اینډ پیورست فارم آف میټر، د میټر پیور پام دی او د ټولو نه سمال پارټیکلز داسې پارټیکل یا پام ورته ویلی شو، دې ته موږ الیمنټ وایو. او atom څه ته ویل کېږي؟ the smallest particle of an element which can take part in a chemical reaction. the smallest particle of an of element، د element یو smallest particle، د element هغه وړه نه وړه ذره چې هغه چې کله chemical reaction کې په هغې کې حصه اخلي. یو ډیفینیشن یې داسې شی شو. د دې نه بعد بیا موږ بل ډیفینیشن ته ځو. نو بل ډیفینیشن یې داسې دی چې element is the collection of atom having same atomic number. وای element چې کوم دی که نه، دا زموږ سره د سمال پارټیکلز نه جوړ وي چې هغې ته موږ اټم وایو، او د دغې اټمز به اټامیک نمبر چې کوم وي دا به سیم وي. د اټامیک نمبر سیم مطلب دا چې په دې کې نیوټران او پروټان چې کوم دی، الکتران او پروټان مقدار یا د نیوټران مقدار دا به زموږ سره سیم وي. مطلب دا دی چې کوم اټم وي هغه به زموږ سره نیوټرل پام کې وي، او زموږ سره چې کوم دی او ټول اټمونه به زموږ سره یو شانتي وي. او بیا اټم چې کوم دی د سمالست پارټیکل اف ان الیمنٹ، د الیمنٹ د وړو نه وړې ذرې ته موږ اټم وایو. د الیمنٹ د وړو نه وړې ذرې ته موږ الیمنٹ وایو، اټم وایو. اوس به موږ زه تاسو ته ډایګرام د ډېر راکړم، تاسو به ډېر په ایزي طریقه باندې پوه شئ. دا زموږ سره ما یو ډایګرام ډرا کړو، دې ته موږ څه وایو؟ دې له ما نیم ورکړو الیمنٹ، دې له ما نیم ورکړو الیمنٹ. But the element چې کوم دی موږ اوس دې ډیفینیشن ته وګورو. وایي element is the collection of atoms having same atomic number. نو په دې کې زموږ سره small particles موجود وي چې هغې ته موږ atoms وایو. دا small particle چې کله را یوځای شي نو دا زموږ سره یو structure جوړوي چې هغې ته موږ element وایو، او دې small particle ته موږ atoms وایو. دا مین ډیفرنس دی. اوس اگزامپل د دې څه شو؟ لکه دا زموږ سره آیرن شو، موږ آیرن واغستو، ځای شو آیرن راډ موږ واغستو، فرض کړئ زموږ سره آیرن راډ دی. نو دا زموږ سره د دې اگزامپل شو، لکه دا زموږ سره د آیرن نه جوړ دی. نو په دې کې زموږ سره په دې کې اوس موږ ګورو دی په دې الیمنٹ کې به زموږ سره نمبر اف اټم څومره وي که نه. په یو الیمنٹ کې به نمبر اف اټم څومره وي؟ په یو الیمنٹ کې به نمبر اف اټم زموږ سره د اویګیډرو نمبر برابر وي. اویګیډرو نمبر زموږ سره 6.02 ملټیپلای 10^23. د دې مقدار عمره اټمز به زموږ سره په الیمنٹ کې موجود وي. د دې نه بعد بیا نور ډیفرنسز وایو چې په الیمنٹ او اټمز کې څه ډیفرنسز دي. نو په هغې کې بل ډیفرنس چې دا سایز اف الیمنٹ هیویر اینڈ میسو. د الیمنٹ چې کوم سایز وي هغه به درون وي او میسو به وي په مقابله د اټمز کې. او د دې اټمز چې کوم سایز وي دا به وړه وړه پارټیکل وي چې دا موږ ته په سترګو هم نه ښکاري، دا به ډېر سپک پارټیکل وي. صحیح شو؟ په مقابله د الیمنٹ کې. دویمه خبره دا ده چې element چې کوم دی can not be broken down into simpler substances. دا element زموږ سره نور further نه ډیوایډ کیږي، simpler substance نه کنورټ کیږي. فرض کړئ زموږ سره دا آیرن راډ دی، زموږ سره دا آیرن راډ دی، که دا موږ نور ډیوایډ کړو، فرض کړئ دومره حصو ته ډیوایډ کړو، صحیح شو؟ چې هر څومره حصو ته ډیوایډ کړو که نه، دا چې لاندې څومره راځي معمولی حصې هم چې جوړې کړي که نه، هم دا به زموږ سره حقه آیرن به وي. صحیح شو؟ دا به زموږ سره حقه آیرن وي. خو که موږ دغه ته وګورو، اټمز ته وګورو، نو اټم زموږ سره د سب اټامیک پارټیکلز نه جوړ دی، کمپوزډ اف سب اټامیک پارټیکلز، چې هغې ته موږ نیوټران وایو، پروټان وایو، الکتران وایو. په نیوټران زموږ سره نیوټرل وي، په پروټان باندې زموږ سره پازیټیو چارج وي، او په الکتران باندې زموږ سره نیګیټیو چارج وي. نو دا اټم زموږ سره فردر ډیوایډ کیږي
د ای ام ار په ذریعه باندې الکترومagnetic ریډیشن په ذریعه باندې یا نور مختلف قسمه طریقې دي چې هغه باندې موږ سره د ډیویژن کیږي، خو د اټم زموږ سره ډیویژن فردر نه کیږي. صحیح شو مین دا خبره بل زموږ سره چې کوم اټم الیمنت وي دا به زموږ سره فریلی ایگزیسټبل وي، لکه ځان له موجود کیدای شي. صحیح شو. او زموږ سره اټم چې کوم دی دا به زموږ سره همیشه د پر کمباینډ فارم کې دا ځان له نشي پاتې کېږي. دریم لاست خبره دا ده چې کوم الیمنټس وی کنه دا چې کوم قسم له اټمز نه جوړ وي، لکه دا اټمونه دي، نو د دې ټولو اټمونو اټامیک نمبر شو، سایز شو، ماس شو، دا به ټول یو شانتي سیم به وي. او داسې زموږ سره اټمز کوم وګورو، اټم چې کوم دی په یو الیمنٹ کې چې کوم اټم وي هغه به ټول سیم وي. صحیح شو په سایز شیپ هر څه کې. او دا الیمنٹ چې کوم دی دا زموږ سره ډیفرنٹ کېدای شي د یو بل نه، لکه یو الیمنٹ به یو شانتي بل به بل شانتي، خو او دا شانتي زموږ سره چې کوم الیمنټس کې د یو الیمنٹ د بل الیمنٹ د اټمز به هم بدل کېدای شي. لکه د یو فرض کړئ زموږ سره دا زموږ سره یو الیمنٹ دی آیرن، او دا زموږ سره بل الیمنٹ دی میګنیشیم. نو په دې کې چې زموږ سره کوم اټمز وي دغه اټمونه او د دې اټمونه دا به د یو بل نه ډیفرنٹ کېدای شي، خو د دې په دې کې چې کوم اټمونه دا به ټول سیم وي، اټمز دا هم سیم وي، او په دې د دې خپل اټمونه به ټول سیم وي. او دا دوه اټمونه چې بیا کله موږ وګورو دا زموږ سره د یو بل نه ډیفرنٹ کېدای شي. دا زموږ سره د نن لیکچر